یخی چنه دی چی دمینی پا ورشو پریوزی جانا نراشا زرمینی سا رو پا رو پریوزی جانا نراشا که زه خبر وی چې ته زما نه په غرونو واوړې که زه خبر وی چې ته زما نه په غرونو واوړې لکه د باد د چپې لکه د سوړ سویلي لکه د زیړ مازیګر که زه خبر وی چې ته زما نه په غرونو واوړې لکه د باد د چپې لکه د سوړ سویلي لکه د زیړ مازیګر که زه خبر وی چې ته خفه نه پاتې کېږې اسمان ته درومې ستوري دې خوښتي نه راستنېږې که زه خبر وی که زه خبر وی چې سور خزان دی څانګې وچیږي پاڼې زیړېږي گلاب رژیږي باد به دې وړینه که زه خبر وی چې سور خزان دی څانګې وچیږي پاڼې زیړېږي گلاب رژیږي باد به دې وړینه که زه خبر وی که زه خبر وی چې ملکن به غر غر سړی به که زه خبر وی چې ملکن به غر غر سړی به گل گل لالی به داسې ماتیږي داسې رژیږي نو که زه خبر وی چې به بیلتون وي دیدن به قات شي قیامت به راشي که زه خبر وی چې به بیلتون وي دیدن به قات شي قیامت به راشي او که زه خبر وی چې لوی خیبر به که زه خبر وی چې لوی خیبر به د ایلم سر به د ځمکې نور به د شمشاد غر به د دې دنیا نه د پښتونخوا نه داسې بیلیږي داسې ورکیږي په تک تور تم کې د خاورو لاندې که زه خبر وی چې لوی خیبر به د ایلم سر به د ځمکې نور به د شمشاد غر به د دې دنیا نه د پښتونخوا نه داسې بیلیږي داسې ورکیږي په تک تور تم کې د خاورو لاندې که زه خبر وی که زه خبر وی چې زما یار به خالق زیار به د رازق وینم که زه خبر وی چې زما یار به خالق زیار به د رازق وینه د سایل مینه د لطیف سترګې که زه خبر وی چې زما یار به خالق زیار به د رازق وینه د سایل مینه د لطیف سترګې سیاله خفه شي په مرګ وده شي زه خبر وم زه خبر وم چې ته خفه یې دا نظم انتهایی په دې کې زما خپله یو بېوسي ده مرګ داسې زورور شی دی چې بس د هر څه نه مونږ خبر یو خو د هېڅ نه نه یو خبر نو که زه خبر وم چې ته خفه یې زه ښه خبر وم چې ته خفه یې په نول اخته یې زړه دې درزیږي په یو جمال پسې عبدالکمال پسې ته یې یادیږي ستا هم یادیږي نو ما وې پرېږده چې سره یو شي دغه جلال او جمال دغه زیار او کمال ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملا کن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت درسي
درگی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی ہیلے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28